نوالو بلال خان او احمد خان راغلی دي زمونږ پلیټریم ټرای کا ریویو بتیلو زمونږ سپیشل پلیټر تیار شو او پېښور کې بتاسو ډیر پلیټر ټرای کړی کله چې شنواری جونګر پلیټر تاسو ټرای کړی کنه بیا بتاسو ته انداز دوشي چې سی حساب دې س کتاب دې نو د حساب کتاب تاسو سره موږ شیر کو ټول مرګري ولاګ ګوري خوند مزي او ګرم ګرم دې بس ورزوخه کینو ورته ان شاء الله نو ګرم دې زم چې زر زر یو خرو کی سوال لند کو غینه بعد به الله ان شاء الله نور د کچن وزټ در کو سپیشل کو رکھا فیملی د پر هم زی جوړ شوی دی کم یو د یو کیلو لخ می دم پوخ دم دا د پر اکران نوم دا یادی ها او گرم دے گرم السلام علیکم امید لرم چې ټول یاران دوستان مخې او روغ جوړې ګرانو کتن کو نیو لاک کیرته ویلکم کوم چې کم ملګرو چینل نوی سبسکرایب کړی چې سبسکرایب کړی دا ټیم صدر بازار کې یو بیروډ کازی سره بالکل نږدې زانم تیار کو او بلال بھائی را سره دے او کال را غوسور کا سوک تھی ہا ہلو در علم خیو منٹ کی دا رائیڈر راغلو دل ورزو دا خیر سره او لائٹ تیرالو بیان اور گپ شپ لگاو السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام لوک کیمرا وری را بشی را سنگ ہے خی جوڑی صحت ہم کرے السلام علیکم خی جوڑی السلام علیکم خی صحت ہم کرے رڈی ہے برابر ہی رقم جی پشتخری حاضر خوشحال ہو سی خا را گئی باقی صحیح تھینک یو تھینک یو داد بیا د دسمبر اخیر شپې دی واوري ووري اور بلیږي در السلام علیکم بھائی جان څنګه یې خی غتا سرورو آ واه تھینک یو لایف ته دای روړو خا ګور بالکل شپی مارکیٹ کی شبی مارکیٹ ته زو شبی مارکیٹ کې کوم شنواری جونګړه دا الته مونږه روټې خورو ټول مرګري ګوري ښا شنواری جونګړې به زړه دلته درکوم صدر بی آر ٹی او سټیشن دی او دلته مونږه د نن نوز دا پیکو سامان لیر خور ته معلومه مونږه رو رسیدو شنواری جونګړې لا وګوري ښا نن بیا د شنواری جونګړې وزټ ته برخي جو تاسو ته خپل شنواری جونګړې پلیټر خایو راځي زمونږ سره دا شینواری جونګړو ته بچی خېجی کنه په کوړو باندې بخېجی وګی کیږي بیا وګرا نه مونږه بار چرته روخه تو شینواری جونګړې کچن سایډ ته راغلو اول اسی په جی سره ملایو بیا نور غپ شپ لگاو بر نه استه السلام علیکم څنګه یې خی سیتونه دي خیر شو کو ټیک ټاک خیر دې ټیک ټاک درزو درزو نه بس دې پاسه ځای خدا چې زو برخي جو خان هغه بره ناشته السلام علیکم السلام علیکم څنګه یې خی سیتم پر ټیک ټاک څنګه یې خی ټیک ټاک جوړي یا السلام علیکم هاي پرایز راکړه ها السلام علیکم بالکل په خیر راغلو خپ مینا راغلو خپ محبت راغلو صدر بازار ډیر گرم خو په شنواری جونګړي دا گرم والی بس خلکو ته خایو لکه دې ویډیو غانې مزه ګورم ټیک ټاک باندې ماشاالله ډیر زبردست دی ډیر خپل مونږ کلی ډیر زبردست لاګر راي خالي خبرو کې اورته مسلې ماشاالله نور مد سره به مونږ هم لاګونه راځي سره ټایم کې لګدلې تاګو کچن کې یو مونږه دا ټایم او سپیشل مونږه پلیټر تیارای لګیا یي بس پلیټر تاسو ته خایو ها دا وګوره کته شه پنیر پټه لگا اسب بای دا کمال دی چې نو نو شی ټرای کی نو نو شی نه ټرای کی ولا چې دا پنیر وګوره چانی خوړلې ها مام نه خوړلې لگا تاسو به ټیسټ سم پلی ریویو بوم ان شاء الله ان شاء الله ټولې دي ها وګوره پنیر تی کرا ملای بوټی دا او پټی تی کی دی ور سره مټن دی هغه شرط پېښ لګیدلې وګوره روی پیش ہے دارا بیانو ڈیش دارا بیانو ڈیش او پشاور کے بتا سو ڈیر پلیٹر ٹرائی کڑی کلا سے شنواری جونگرے پلیٹر تا سو ٹرائی کی کنا بیا بتا سو تان دوشی چ سی حساب دے س کتاب دے نو دا حساب کتاب تا سرم گ شیر کو ٹول مرگڑی ولاگ گوری خوان مزی او گرم گرم دے بس ورزوخه کینو ورت انشاءاللہ
کچن ګوره ډیر ساده او ډیر سیمپل خدارا چې خوراک به کم تیاریږي کنه هغه ډیر خوله ډیر زبردست پیور خوراک دی پکې ښا ملاوت ملاوت لوبه پکې نشته لري ګوره ښا کچن کې یو مونږه دا ټیم او زمونږ لپاره سپیشل دا پلیټر بالکل تیار شو نو ګرم دی زم چې زر زر یو خورو کیسه ولا لند کو غینه بعد به ان شاء الله نور د کچن وزټ درکو سپیشل ګوره ښا فیملی لپاره هم زی جوړ شوی دی کم یو لکه یو کیلو لغمه دم پوخ دم دا ته پر اکرانوم لم په دم پوخ دا دم لم په دا پوخ دا یو یادین دا یو ها وګور هم مرا به کی وخت ته وای سوارو کا چورته لګو چت کم کنه اے دانه دا دا یادې ها او گرم دے گرم منګلاند یو پلیټر لکو زیدو اسامه بای رو رسیدو قربان عمره دی مبارک شاله ک عمره لته لوي کنه ډیر ډیر دې مبارک شه او څنګه سبا ټرای کوي نن بس پلیټر د مغزي پلیټر به صحیح دی ان شاء الله مونږ هم دلته کیو تاسو کله ټرای کوي مونږ سره خپل ریویو ضرور شیر کړئ صحیح ده اوکے ثانک یو سو مچ ثانک یو جوړی صحت ته خره ته فیملی لپاره هم زیشتره فیملی دان سره راوستل شي رضا لاندې راغو مونږه کیناستو دلته کې نو دلته کې تاسو خپل فیملی سره هم راتلی شي بر هم ډیر زبردست زی دی الته زو خو کله دا ختم کو ان شاء الله بسم الله خپل کې خلکو ته څنګه ټیسټ چا یو پرا په پلیټر کې نه لې ته ورو کا ها بسم الله بسم الله او ها دی پکې وا روه تو ګرم دی صبر وکړه ها دی بالته پورا زر ولي خان اوس بسم الله خبر پکی مکمل نشتری تاسو ضرور یو ځل ویزیټ وکړئ شنواری جونګړې ته ګورې دی نه دی په کار باندې ګورې خایس مایس نشته دې دی شپی مارکیټ کې دننه زی دی بلډینګ دی او بس بره چت دی او خسته ماحول جوړ کړی دی خو دا چې خوراک کې خبره نشته دلته رش صرف د دې د وجه دی ها ځینې ټولې وچ بس مطلب ډېرې خرچې کړي او ډېر پزار باندې تاوانونه یې کړي لکه چې څنګه نن ما پزان کړی لږ ځان مې یو ځره لږ چڼاکې خو سکاوې ته لاړم خو که هر شي که نه که ما څوک هر رنګ یې وویني خو خلک وي دا حماد خان دی دا شینواری جونګړه ده ها دا جونګړه ساده والی باندې مزه کوي نو دلته څومره دی خسته خوراک تیاری پیور خوراک تیاری هغه خلک خوی او مینه ده بل دینه مونږ ته پوسو کو چې دلته زیاتره سرویسز کم یو زیاتره ټول ډیلیوري ده بهر زی ټول نو ټول مرګ یو ځل ویزیټ کوي خامہ خان ریویوګان خو ډیر کو دغه زیمواری رضا خان واو ډیر ریویوګان ولکه ریویو مونږ ډیر درکړي خدا زمواره سره ګوره ښه ان شاء الله خوراک کی به خبرې خوراک کی خبرې نشته لري بس شنواری جونګړه کې داسې خوراکی دي کنه داسې خوراکی چې بس حد پہ تمام دی حد ګوره ها وګوره چک کوي دا پیرای بس دا بر حال دی وګوري ډیر زیات خلک دلته ناشتي دا ټیم ها صحیح دا دې دیم راغلی ما تاسو ته ویل چې ریویو در سره شیر کړئ خوراک مره خړړي کاوه مشکل کنه نور بس کوم ته خدمت ویلې جزاک الله ثانک یو بر ازیم ورته خو لاندې زیم ورته خو یو کنه یا لاندې هم خلک ناس ته کمرې شیر ته خلک مهرباني جزاک الله خوشاله اوسې خوشاله اوسې ټول ستړي مو شه ټول خې جوړي هي پړم بني ځل راغلي کنه دینه مخ کې راغلي یا راغلي راغلي څنګه خوراک مراک څنګه دی سب سب خو پکې ویرا وینا خبرې ځه اوکې ثانک یو سو مچ انجوې کوي ثانک یو مردان نه ګولین راغلی دي ډایرک راغ برا کچن ته
حجي سره ملاوي ده الکا مردان کې کم زی مردان کې خاص د مردان خاص د مردان صحیح ده پلیټر ټرای کای ان شاء الله چې مازه در کا کنه مردان تلار شي چې چرته هم میپل کې کینه ګوره شنواری جونګړي ګوره حجي سره کوم ویډیو غان مون په ټیک ټاک کتل چې کم دی دا پلیټر تیار کوم ډیکوریشن دا غین نه دونه مونږ ته اندازو شي به خې ټرای کو خامہ خامہ ان شاء الله ان شاء الله ډیره مهرباني جزاک الله د مردان ګلونه یې ښا ډیره مهرباني. Thank you, dear Mirabani. What's your name? Sadiq. Sadiq? Okay, thank you. Last minute. Jazakallah. We're going to go to the next vlog.